السلام علیکم مینوالو، زم اظهار علم. راځي چې نن تاسو ته د منصيري شیر بازار وخایم. شیر بازار د هزارې پونتون نه په 14 کیلومتره فاصله باندې واقع دی. د خاص وجوهات وجینا مخبل سکوټر رو نوستو او د کیری سفر ته مترجیح ورکو. د لاري اډې په مقام د ټریفیک سیلاب لکه د ډن په شکل ساکن ولاړو. د لاپاک په توفیق سره مددی ټریفیک نه ښه روغ جوړ پاس شو. سفر خو د یو تکاوت نوم دی، خو د دې ښکلو بلډنګانو او محبت ورکوونکو خلکو په منځ کې سفر کول انساني روح ته یو آرام بخښي. د یادګاري مجسمې په مخ کې مو سفر د سترګو د آرام سبیله وګرځېده. دا ځای د لارې اډې او د شیر بازار بارډر یادولی شي. شیر بازار په دې نوي دور کې یو پخوانی عکس پیش کوي. شیر بازار محنت کوونکي په زیاته توګه سپین روبي کتلی شو. د چا په سپوږمۍ مخې څیره مسکان او د چا په مبارک مخ د ستړیوالي او ستومانۍ لیکې مخامخې کتی شي. د دې سپین روبو مشرانو مسکان او د خپل کار سره لګن په انساني بدن د همت او د خوشحالۍ غونې راویښولو. د دې مشرانو همت او حوصلې په مونږ کې یو نوی احساس را بیدار کو. الله دې وکړي چې په څه کې د دو خوشحالي او سوکالي وي چې هغه د دو د نصیب په مخه شي. کارونه ډیر دي او وخت کم دی، د دې وجې نه زموږ خپرونه خپل پای ته رسي. میلاویږو په یو نوې خپرونه کې. په لوی الله هم سپارم. د الله په امان.